یو د خبرلوڅو په محفل کې راګیر شوی یم خپله وړه خبره هیڅوک مختصر نه کوي ارشاد و چې څنګ څنګ پړاوونه پسې لاړم پړاوونو پسې لاړم و ستا په رنګ رنګ ارمانونو پسې لاړم او شعر دی پکې چې تنخوا به مې پرېږدي خلک خبر نه وم و زه په ننګ ننګ اوازونو پسې لاړم او بل شعر دی چې منظر د ګودر نه راځي ارمانه و ډېر تر دنګ دنګ چنارونو پسې لاړم مننه منظر د ګودر نه راځي ارمانه و ډېر تر دنګ دنګ چنارونو پسې لاړم او شعر دی ستا مدهوش نظر شراب و تفریح نخوم و نه په بنګ بنګ خمارونو پسې لاړم او بل شعر دی ټول د ژوند مازدیګري مې کړل سازونه او په شړنګ شړنګ سهارونو پسې لاړم مننه ټول د ژوند مازدیګري مې کړل سازونه او په شړنګ شړنګ سهارونو پسې لاړم او آخري مقطع ما بوستان په محبت سپینول زړونه و نه کړل زنګ زنګ نفرتونو پسې لاړم ډېره مننه شکر خپلواک صاحب ساورئ امتیاز احمد تنخوا فضل خط خوښ غزل انتخاب دی 2002 کې مې یو غزل لیکلی زوړ شانې دی مشکل مطلب د حالاتو ناکړدو کړم دومره ستړی ول په ول باندې تاویږم لکه پړی په دنیا کې د تپوس مې هیڅوک نشته د غم باد مې خوځوي لکه سرګړی او شعر دی موده وشوه خو خبر زه په دې نشم چې دا زړه دې رانه یاره څنګه وړی او مقطع ده زه تنها به یې په سر سترګو قبول کړم چې جانانې بې وفا راته راکړی د فضل احد یو غزل دی فضل احد فضل چې ستا د شونډو سورې زنه باندې پروت دی زما زړه ورته په غنه باندې پروت دی او بیماری چې مې زیاتیږي یو راتګ په پوښتنه باندې پروت دی او د یار چم کې مې هیڅوک بللی نشي غټ بندش مې په بلنه باندې پروت دی او کل علم ته اعلان د امن کړي شیشې خاص زما ویشتنه باندې پروت دی او مقطع ده چې شنه خاخونه یې وچ شوي دي فضله سا پت مې د زړونه باندې پروت دی د مینې ذکر وظیفې تر سبایي وکمه غرمه را پاسم د سحر منځ قضایي وکمه مننه ډېره مننه د مینې ذکر وظیفې تر سبایي وکمه غرمه را پاسم د سحر منځ قضایي وکمه او شعر دی چې زه هره ورځ یوه نوې توبه وباسم او زه هره ورځ یوه نوې خطایي وکمه مننه او ممکنه نه ده چې به تا د زړه نه وباسمه او معلومه نه ده چې به تا ته رسایي وکمه مننه ممکنه نه ده چې به تا د زړه نه وباسم او معلومه نه ده چې به تا ته رسایي وکمه مننه فقط یو دراوي خاپیری څه باندې نازیږي زه په خپله شهزاده د اباسین یم یو دوه شعره ویلي
چې څه له ښکلو صدقه دی، څه د خپل وطن زکات دی. څه له ښکلو صدقه دی، څه د خپل وطن زکات دی. او زړه مې سل ځایه تقسیم دی، زړه مې سل ځایه رامات دی. او د دنیا د کلي خلک یو، نو بیا ولې سره وران یو؟ د دنیا د کلي خلک یو، نو بیا ولې سره وران یو؟ ته انسان یې، زه انسان یم، دا دې ذات دی، دا مې ذات دی. مننه. د دنیا د کلي خلک یو، نو بیا ولې سره وران یو؟ ته انسان یې، زه انسان یم، دا دې ذات دی، دا مې ذات دی. او زه چې تلم له دې وطنه د سفر ګردون وویل، زه چې تلم له دې وطنه د سفر ګردون وویل، د ښایست د ګلدرو نه یو سړی روان میرات دی. مننه. زه چې تلم له دې وطنه د سفر ګردون وویل، د ښایست د ګلدرو نه یو سړی روان میرات دی. او نیمه شپه د سپوږمۍ ویني رنګا رنګه قیامتونه. نیمه شپه د سپوږمۍ ویني رنګا رنګه قیامتونه. چرته غم د تللو جاړي، چرته وخت د ملاقات دی. مننه. نیمه شپه د سپوږمۍ ویني رنګا رنګه قیامتونه. چرته غم د تللو جاړي، چرته وخت د ملاقات دی. او د وطن د بدو ورځو مجسمه ترجمان یم، د وطن د بدو ورځو مجسمه ترجمان یم. زړه مې ړنګ وزیرستان دی، مخ مې ژوبل ژوبل سوات دی. مننه. د وطن د بدو ورځو مجسمه ترجمان یم. زړه مې ړنګ وزیرستان دی، مخ مې ژوبل ژوبل سوات دی. مننه. همدغه شعرونه. یو غزل دی، یو بسلو بشریکه. انزور په لاس لمبه پر هر نه مړې ایرې اخلم. عجیب سړی یم له بوتانو نه بوسې اخلم. او کلونه پس شپه د چاخوا کې د ګلډیپ لوګي سه له درده ډکه کیفیته د چرت څو دقیقې اخلم. او نه مې غږ اوري، نه مې ویني، نه راتلی دلته شي. عجیب سړی یم پردي ښار کې غږ ادې اخلم. او څه زخمونه د سالار دي، څه د یار دي، څه د کور دي. ډېرې بلها د ځان سره المیې اخلم. ډېرې بلها د ځان سره المیې اخلم. او نه کوم جنگ نه نور مذهب له، نه کشمیر له نور. جنگ نه خفا د رنگ او سازه تجربې اخلم. او نه کوم جنگ نه نور مذهب له، نه کشمیر له نور. جنگ نه خفا د رنگ او سازه تجربې اخلم. او یو یم پښتون بل افغاني سپیره یم، ځکه د وخت سه نوې نوې اندېښنې اخلم. او د خوږ زرګي ارمان مې غواړي بېهودي له مانه، شبیره ګام ځکه فلور د میکدې اخلم. او سندره ده چې لوبه ده چې بازار دی که جومات دی، په سرو وینو باندې ړنګ دی. زمونږ په خپله خاوره پردی جنګ دی. سکون او قرار ځان رانه فسنګ دی، زمونږ په خپله خاوره پردی جنګ دی. خالق لا یزال سکول نشم مناجات د ډیر وحشت لذات. کابل می بی ګناه ورونو په وینو باندې رنگ دی، زمونږ په خپله خاوره پردی جنګ دی. جنت په شانتي سوات کې راته جوړه کربلا کړه، کې مړه علم ډیوا کړه. په ما د ګلو هار پیښور مثل د لونګ دی، زمونږ په خپله خاوره پردی جنګ دی. او جنګور مو کړلو ملک له نقصان واړه، مالی او جاني دواړه. دا ښار مو انقلاب لوګو کې ډیر بلها بدرنګ دی، زمونږ په خپله خاوره پردی جنګ دی. او سیزونه د جانان می د سنگار ټول بې مزې دي، د غم لړې خورې دي. دلدار ګړی رانجه دي که تیرا د بوټو بنګ دی، زمونږ په خپله خاوره پردی جنګ دی. او تاریخ مو دی ویلی ابدالي او میرویس خان، عجب او باچاهان. چاونه ویل داسې چې خوشحال د تورې شرنګ دی، زمونږ په خپله خاوره پردی جنګ دی. اټک کې ژوند شروع شي، دی خوا تکه توره شپه شي، د خپل ذات تماشه شي. شبیره په افغان کې کور په کور د غمه هنګ دی، زمونږ په خپله خاوره پردی جنګ. مرتقي میر یو بل پښتو غزل لیکلی دی چې موافق د دا دوا د عشق بیماره سره، چې موافق د دا دوا د عشق بیماره سره.
بیا هم ژوندی اوسي ته ګوره له ازاره سره. چې موافق ده دا دعا د عشق بیماره سره، بیا هم ژوندی اوسي ته ګوره له ازاره سره. او بیګا مې پل کې غلی زه هم ستا تر څنګ ولاړم، بیګا مې پل کې غلی زه هم ستا تر څنګ ولاړم، لکه تصویر هم لګېدلی د دیواره سره. مهرباني. بیګا مې پل کې غلی زه هم ستا تر څنګ ولاړم، لکه تصویر هم لګېدلی د دیواره سره. او مړ شومه سترګې مې بیا هم وي غړېدلې پاتې، مړ شومه سترګې مې بیا هم وي غړېدلې پاتې، څوک ارماني به داسې مري ستا له دیداره سره. مړ شومه سترګې مې بیا هم وي غړېدلې پاتې، څوک ارماني به داسې مري ستا له دیداره سره. او کلونه وشو هغه ورځې دړدوي مې د شپې، کلونه وشو هغه ورځې دړدوي مې د شپې، چې تر ناوخته به یو ځای وم له خپل یاره سره. کلونه وشو هغه ورځې دړدوي مې د شپې، چې تر ناوخته به یو ځای وم له خپل یاره سره. او دا چې خزان کې هم زه ذکر اوس د ګل کومه، دا چې خزان کې هم زه ذکر اوس د ګل کومه، په ناچارۍ زړه لګوم د خسو خاره سره. او غزل صاحب شعر دی چې دا چې خزان کې هم زه ذکر اوس د ګل کومه، په ناچارۍ زړه لګوم د خسو خاره سره. او د هغه شوق سره صحبت زما بیخي داسې دی، د هغه شوق سره صحبت زما بیخي داسې دی، څنګه چې جوړ د کوم ساده شي له عیاره سره. د هغه شوق سره صحبت زما بیخي داسې دی، څنګه چې جوړ د کوم ساده شي له عیاره سره. او لا خو غوټۍ واشوي نه دي یا بلبل حیرانه، لا خو غوټۍ واشوي نه دي یا بلبل حیرانه، چې خیجی سادې لکه میر لبې گفتاره سره. چې موافق ده دا دوا د عشق بیماره سره، بیا هم ژوندی اوسي ته ګوره له ازاره سره. د وصال او د مزې ده، د جم یوږ د شپه ده، د وصال او د مزې ده، نری نری باران دی رڼا تته د ډیوې ده. او د دوو مینانو سبلها ګیلې مانې وي، د دوو مینانو سبلها ګیلې مانې وي، ملګرو چې دا مینه د نقصان که د فایدې ده. او ختم یارانې شوي د رشتو خوند پاتې نه دی، ختم یارانې شوي د رشتو خوند پاتې نه دی، بې قدر هر انسان شو چرچا صرف د پیسې ده. او بچی یې راله ورک کړو زړه مې درد کوي ډېر جاړي، بچی یې راله ورک کړو زړه مې درد کوي ډېر جاړي، ګیله د پښتنو نه د درمن د پښتنې ده. او په نیت چې د ثواب د پلار او مور مخ ته څوک ګوري، په نیت چې د ثواب د پلار او مور ته څوک ګوري، ملګرو ځان خبر کړئ برابره د کعبې ده. او زیړ پړو څه بدرنګه شان خړ پړ به ګرځېدلو، زیړ پړو څه بدرنګه شان خړ پړ به ګرځېدلو، خو څومره بختور دی شپه یې وړې د جمعې ده. او یاران به یقین نه کوي چې مړ عربستان دی، یاران به یقین نه کوي چې مړ عربستان دی، خو دا روانه لار ده جنازه یې 4 بجې ده. غزل دی چې جوړېدو له خوی خان او نه مولا راځي، جوړېدو له خوی خان او نه مولا راځي، خدای خبر چې دی وطن ته څه بلا راځي. او خوب وخلی وجود بیا د خوبه پاسم، خوب وخلی وجود بیا د خوبه پاسم، وایم ډک لاسونه کور ته مې دادا راځي. او د یار غم مې نه لیدلی نه پوهېږم زه، د یار غم مې نه لیدلی نه پوهېږم زه، بس د چا نه چې جدا شمه جړا راځي. او مقدمه لاس مې ماخله د یارۍ نه، مقدمه لاس مې ماخله د یارۍ نه، په فراق کې مدهوشي ګورې په ما راځي. او مطلب مقطع دی چې ابوذر داسې ملنګ نه دی سر خوړلی، ابوذر داسې ملنګ نه دی سر خوړلی، که نن لاړې خو کوڅې ته د سبا راځي. جوړېدو له خوی خان او نه مولا راځي، خدای خبر چې دی وطن ته څه بلا راځي. د ډار په ښار کې گویا خوله په کرایه هم نه وه،
د ډار په ښار کې ګویا خوله په کرایه هم نه وه، د غرونو غرونو وجودونو بسایه هم نه وه. د ډار په ښار کې مننه د ډار په ښار کې ګویا خوله په کرایه هم نه وه، د غرونو غرونو وجودونو بسایه هم نه وه. او څه زړونه مات وو، څه کاروان د سفر نه و عادت، څه زړونه مات وو، څه کاروان د سفر نه و عادت. یعنې تیاره هم وه په ګاډي کې پایه هم نه وه. څه زړونه مات وو، څه کاروان د سفر نه و عادت، یعنې تیاره هم وه په ګاډي کې پایه هم نه وه. اوښکو دې کرښې د رانجو له سترګو ماتې کړلي، اوښکو دې کرښې د رانجو له سترګو ماتې کړلي، زما د نه راتلو خبره نمایه هم نه وه. اوښکو دې مننه اوښکو دې کرښې د رانجو له سترګو ماتې کړلي، زما د نه راتلو خبره نمایه هم نه وه. او د خدای له ویرې مو نازکو ته لاس نه اچوه، د خدای له ویرې مو نازکو ته لاس نه اچوه، ګنې د ښکلو دومره ډېره سرسایه هم نه وه. مننه د خدای له ویرې مو نازکو ته لاس نه اچوه، ګنې د ښکلو دومره ډېره سرسایه هم نه وه. او ما ته تصنیم میراث کې پریښی و هنر د غزل، ما ته تصنیم میراث کې پریښی و هنر د غزل، ګینې زما داسې ممتازه پیرایه هم نه وه. مننه. خدا بل غزل د ثمرګورو به اورېدلی مې چې د اسمانونو خدایه ستانه هم خطر نه کوي، د اسمانونو خدایه ستانه هم خطر نه کوي، د ځمکې خدای وګوره رحم په بشر نه کوي. او شعر دی چې دوی که په ټوله لاره ډار د بلا نه وړي، دا خلک ولې بیا قصې د خپل سفر نه کوي. دوی که په ټوله لاره مننه دوی که په ټوله لاره ډار د بلا نه وړي، دا خلک ولې بیا قصې د خپل سفر نه کوي. او بره پرواز لري د ښکته غورځېدلو امکان، څه نادیده خلک له دې ویرې وزر نه کوي. بره پرواز لري د ښکته غورځېدلو امکان، څه نادیده خلک له دې ویرې وزر نه کوي. او د خبرلوڅو په محفل کې راګیر شوی یم، خپله وړه خبره هیڅوک مختصر نه کوي. او د خبرلوڅو په محفل کې راګیر شوی یم، خپله وړه خبره هیڅوک مختصر نه کوي. او دا چې نارې وهي دا چپو لکه مړي چې وي، دا چې نارې وهي دا چپو لکه مړي چې وي، بیا هم غزل وایي چې ستا وینا اثر نه کوي. بس دی.